السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زما د لرو بر ګرانو پښتنو رونو بچو خويندولونو زه محمد یوسف بنيره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په نوې ویډیو کې زه د غنی خان په ګډ وډو باندې خبرې کول غواړم. راځي ګورو چې غنی خان په ګډ وډو کې کم ګولونه شیندلي دي. وړمبه ګډ وډي اورو بیا په خبره کوو. غنی خان وای زه کوئی نوی نه مستری سترګې خمارې زه پیجنم د سرو سترګو خمار نه کعبه مې د لیدلې نه په پویګم نه خو پیجنم لولې او لالزار نه مې حوره د لیدلې نه غواړم زه لیدې شم سپوږمۍ د رڼا تار غریب حزر جون لیواله د چینې کو ما له ګوټ را کوي شرنګ د ستار لکه ویخ د سمندر ډوب او خاموش دی داسې پروت دی د مستۍ ویخ کې قرار او پرته د قرار جوړلو کې مستی د عجیبه مرګي ته د عجیبه لار په نصیب او په تقدیر می بری وکړو توکل یم شو قسمت می د اختیار په جنت او په دوزخ می سکار نشته د دې دوانو بره مالی دلیلار له جزا او د سزا نه بې پروایم خو پیجنم خو پوهیږم په فراق او په دیدار که غمونه که فراق وي که دیدار وي مستول کوي کنزل هم د دلدار په خندا بشي غنی په لمبو سور او په دې شنو سترګو ګستا پیرزو شور. غنی خان په ګډ وډو کې وای زه کوئی نوی نه مسرې سترګې خمارې زه پیژنم د سترو سترګو خمار که زه د الله وجود نینم د الله ذات او هستی نوی نما ماته په نظر نه راځي نو دومره غټه خبره نه ده. زه قدرتی نما چې دا سچم پیدا شوي دي دا زما رب پیدا کړي دي او بیا دا دومره کائنات چې الله پیدا کړي نو دا د دې خبرې نښه ده چې د انسان لپاره پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی د دې بنده سره مینه کوي ځکه په ټول کائنات کې حسن خور کړی دی او د خپل بنده د خوشحالولو لپاره الله سبحانه وتعالی بې حسابه او بې درېغه د خوشحالو او د خندولو د مستولو انتظامات کړي دي. نو کوماته د الله سبحانه وتعالی وجود په نظر نه راځي چونکه منګه په پرده کې د الله نه او دا امتحان دی چې یې بینا او یقین به پکې نو دا څه دومره خبره نه ده بلکې ماته د هغه چې کوم کائنات پراته دي نو په دې کائناتو باندې ما خپل رب وپېژندو چې هغه حق دی او هغه په ما مین دی. نه کعبه مې د لیدلې نه پې پوهېږم نه خو پېژنم لولۍ او لالزار. اوس د مولانو دا تصور دی د ظاهر بینه خلقو چې الله ته به پس نږدې کېږي الله ته په دې نږدې کېږي چې ډېر منځونه وکړي عبادتونه وکړي طواف او عمرې وکړي حجونه کوي نو په دې باندې به الله ته نږدې کېږي. د عارفانو او د عاشقانو دا تصور دی چې الله ته نږدېکت هغه صرف په مینه باندې دی ولې چې الله سبحانه وتعالی په ټولو کائناتو کې صرف خپل بنده له مینه ورکړې ده او په بدل کې تیم مینه غواړي نو څومره چې الله مینه ورکړي دومره به د انسان د خپل وس مطابق مینه ورکوي نو الو به ورته نږدې کېږي. نو غني خان وایي چې زه د دغه تصور نه خبر نه یم د عباداتو نه چې یاره دومره طوافونه وکړي دومره منځونه حجونه وکړي نو الو به الله ته نږدې کېږي کونی نو نشي نږدې کېدی. زما په نظر زه دغه تصور نه او د دغه کنسپټ نه سره خبر نه یم. زما په نظر کې خدا ده چې زه سره مینه کوم او چې زه سره مینه کوم زه ورته نږدې یم او نه خو پیژنم لولۍ او لالزار. او دغه د عباداتو په بدله کې سیزونه غوښتل چې یاره ماته د دنیا او د آخرت خوشحالۍ میلاو شي دلته کوم باغونه یې او لولۍ او لالزار یې او هلته کوم جنتونه حور علماني نو د دغې نه زه بالکل خبر نه یم په دغې د سره ډو پویه نه یم. زما خو بس په ذمه باندې مینه ده چې د الله سره مینه وکم د هغه په ما باندې قرض چې د هغه مینه ده نو زه د هغه قرض ادا کوم د هغه سره د مینې کولو په شکل کې. نه مې حوره د لیدلې نه یې غواړم زه لیدی شم سپوږمۍ د رڼا تار بیا د حورو لیوالم نه یم د حورو شوق مې هم نشته دی. زما خو زه خو د الله د لیدو لیواله یم چې بس الله وینم الله حاصل کما او دلته کې ماته پته ده چې د الله سبحانه وتعالی سره په آخرت کې زما دپاره د حورو نم بې حسابه ښایسته ښایسته انتظامات شته دی ځکه چې ماته د سپوږمۍ چې ښکاري نو سپوږمۍ دا رڼا ماله دا پیغام راکوي او دا دلیل دی د الله د مهربانۍ چې الله سبحانه وتعالی ارحم الراحمین دی او د هغه د رڼا څه حد نشته دی. غریب حزر جون لیواله د چینې کو ماله ګوټ راکوي شرنګ د ستار. اوس حزر علیه السلام متعلق دا مشهوره ده چې هغه د قیامت پورې به ژوندی او هغه به ولې ژوندی چې هغه اب حیات اسکلی دی. نو غنی خان وایي چې دی غریب خو
د ژوندي پاتې کېدو دپاره خپل ژوند د اب حیاتو دغه کو محتاج کو او زه د ژوند د حاصلولو دپاره د اب حیات محتاج نه یم. ما ته خو چې دا ستار شرنګ وکړي نو دا مال ژوند راکړي. ځکه چې په ستار کې چې الله سبحانه وتعالی په رباب کې چې الله سبحانه وتعالی کوم خپل قدرت یې ښی دی. که تاسو ګورئ رباب او ستار څه شی دی؟ یو وچ لرګی دی، د پاسه پې سرمن تړل شوي د ګډ او پاسه پې تارونه دغه شوي. نو هغه تارونه څوک چې وله ګوتې مطرب وله ګوتې ورړي نو دا یو ټنګ وکړي. په دې ټنګ کې د ستار نه دا ټنګ څومره خوږ دا خوږ ټنګ ته څوک راوباسي؟ بیا د آهنګ پکې چا پیدا کړی دی په ستار کې؟ دا خوږ چې لګي دا پې څوک لګوي؟ دا الله سبحانه وتعالی ګوره په وچ لرګي کې هم ستا د خوشحالولو دپاره چې زما دا بنده خوشحاله شي نو د ستا د خوشحالولو دپاره هغه انتظام ایښی دی په وچ لرګي کې چې دی به تا ته ټنګېږي او تا له به ژوند درکوي. نو غني خان وایي چې دا د ستار دا ټنګه د رباب دا ټنګه چې ده دا ماله ژوند راکوي چې زه ژوندی یم. او ژوند څه دی؟ ژوند د الله مینه ده. نو ژوند د الله د مینې دپاره دی. زه د اب حیات د چینې محتاج نه یم. ما ته هېڅ ضرورت نشته چې زه اب حیات وسکم. دا خو د خضر علیه السلام کارو. زه خو چې صرف ستار دا شرنګ واورم نو بس په الله باندې لیونی شم. لکه ویښ د سمندر ډوب او خاموش دی، داسې پروت دی د مستۍ ویښ کې قرار. اوس څنګه چې د سمندر ویښ هغه ډېر جووري ډوبي او بیا خاموش وي، بلکل څوک د هغې شور نه اوري، زه شور پکې نه. نو داسې د مستۍ په جرړو کې قرار دی. زما دا مستی د الله سبحانه وتعالی سره د مینې دا مستی او د الله سبحانه وتعالی په مینه کې دا بېقراري، په دې بېقرارۍ کې یو قرار پروت دی، یو بهترین قرار، داسې قرار پروت دی لکه څرنګه چې د سمندر ویښ خاموش او غلی او بیا او پرته د قرار جرلو کې مستی ده. عجیبه مرګي ته ده عجیبه لار. بیا چې دا هغه د قرار په دې جرلو کې یو مستی پرته ده. مرګ را روان دی نو د مرګ نه پس دی، د مرګ نه پس یو لویه مستی ده او هغه څه ده د الله سره همیشه دپاره لیده کاته او د الله په څنګ کې ناست ده. نو دا خو یو ډېره لویه مستی ده. د قرار مرګ ته وایي چې دا مرګ چې راشي نو مرګ نه پس یو ډېر لوی ښکلی ژوند او غټه مستی پرته ده. چونکې د مرګ نه مخکې هغه مستی انسان ته په لاس راتلی نه شي. نو ځکه غني خان وایي چې پرته د قرار جوړلو کې مستی ده. عجیبه مرګي ته ده عجیبه لار. او په نصیب او په تقدیر مې بری وکړو، توکل یم شو قسمت مې د اختیار. زما په نصیب او په تقدیر باندې زه بری مې وموندو، ما وګټله د هغې نه، ځکه چې ما توکل په خپل رب باندې اختیار کو. چې څه کوم بس په الله په ذات مې توکلي. نو قسمت الله تعالی ماله په خپل اختیار کې راکو چې والا دا قسمت ستا شو چې ته کوم طرف ته بیایې. په جنت او په دوزخ مې څه کار نشته، د دې دواړو بره ما لیدلې لار. اوس د الله د غني خان د الله سره دومره مینه ده چې د الله بندگی غني خان د ستمې په بنیاد نه کوي چې ماله به الله جنت الفردوس راکړي، فلانی جنت پر راکړي، فلانی جنت پر راکړي، پای کې به حورې علمانې دا به د سره نه. د غني خان وایي چې او یا په دې